Bak tutulu ki takha istey kana. تدي خالي بيمو تا يو پاتا اكثر ولا غزا دي وكسن جي تخ كاي اي طول ور ولا مشكل نشه تدي كي كسن جي كومه وخ كولي دو سي دو ارلاكي ابو ده تدير جات راني او په ما ګرانه کنه ځکه ګب در سره لګاو تبوز سترګې دی وړې دی ولاکه غاټي یو سترګې دی تا ویلی چې مسترګي غوټې دي کوم ځای غوټ ده اوس په زمار ځای انجن سړي ته دي وې خوښ کنه ما خو رانجه خو سنتو طریقه ده د دي سترګې مو ته دا په چی خواندر سنتو کوي آل خبرې سنت طریقه د ده سترګې خو مو ته په چی خواندر کوي خبرې د سترګې مړې پړې دي اڅه وي مړې سترګې دي مو ته مړې سترګې جل کډر خواندر کوي مړې سترګې څه وي دمر سترګې دمر سترګې جار تاریخ جار دشم اے دا یو گیم کو بیا نه بس ده سیدا اوان که پنیشمنت می در باندې وکړو خپ خو سلامونه برو تاریخ مستر تاریخ قربان دشم برادر ته نن سبو ډیر ورکه مخته ډیر لایف ترتل نن سبو نه نرسې مو لایف ته خدای که زه لایف نرسم څه خبره څه خبره خوشته یه دل مرګلی تلو زره پنیشمنت نشي څومره مرګلی دونیم سو کسان ټول ډبل ټیپ کوي مرګلیو ټول ډبل ټیپ څومره مرګلی باید ډبل ټیپ کوي ډبل ټیپ ډبل ټیپ کوي تاسو مې پتاه کې کاش کوي ډبل ټیپ خو کوي ډبل ټیپ نه کوي ولی اوان تلاشا جی بابو چه روغ مه خوږیشان یه دل با تور د کوم څه په سر اي واز نه خپل شان چریف دی والای وای خو بچای مو ته بریخي بچای ته دا بالا هغه د دو بچای مزي مري زیل لري بچای په وسیر مشکل لري تاره که مننه مننه سوال دی و بچای شریپا تل روزی و نوزی بچای ورک شویر سا مرګلو ډبل ټیپ کوي څومره مرګلې ټول ډبل ټیپ کوي اوان څومره نه اوان ته څو کلو یې ته زه ته څو کلو یې 18 کې نه درویش غني 18 شکل دوک سره رښتیا وي مها زه تا ته نخ کارم زه دا 18 خو ما دا صادر مې ځکه چې چولې دي څه دا ته ماته اته شلو کالو ښکاري یو ویشتو دو ویشتو کالو نه زه د شلو نه یم قسم دی هني وړي کې پړي کې اوتله سکول یې ټیک ټاک تر وتلې نو چې زه د شلو ما بول چې زه د شلو یم یا د شلو د هی نه اوان ته چې کله دا لکونه دومره غاړ غبدا کې ماړی خواندر کوي ډوډۍ نو دا خولټه لاستې کنه دا سیده دی اسی د یو راس کا اسی د دینا ستر خلی د واغ وته دغه دغه وړی کی دی وړی کی ان موږ نه پیګ تویل وړی کی پری اخی دی خو خیر مشکل مرګل پینځه کا سان یو یو ګول پینځه کا سان یو یو ګول مرګل یو دا و دا موړو کی دی دا چې کچرو د سډاکشي مرګل یو بل څوک بل څوک یو ګول ولای ډبل دنا تیر شو مرګل یو وای په څلور زرو پنیشمنت د صحیح شو چې دا غړ دی دا غړ دی دا وګوره دا جارم شمر گلو تسی درتا شان دی وای جار دیو ساخت نو مادو پیٹرول مانگا آلا بیار پیٹرولا بچیا پیٹرولا بچیا دا ما زکا ساتھ لیا بودا دیتا تا خبر ہوکم ہاں جیزا ما خور سر جنگی کنا دا پکی پیا مرگلو تریپل دا تریپل مرگلو اے چی پینزل سا ولایت پا پینزو زر آوری مرگلو تریپل کی تریپل کی سکور پوش که سمرا مرگلی تریپل کی لوچه چی یو پنیشمنٹ بدا آغان وکو دالی وانای نی تلی وانای نی الو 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 ولک بای نا چی شای مای ویلی ویلی خپاشوی تلی وانای نی خطنه ایلی وانای لیوانی دی چا تو ویلا تا لیوانی دل تا می وطا ہوئی چه تا لیوانی تو تا می ندی هل تخو لیوانی نایی
عبود لیوانه دی. زه خو يم لیونه ای مې خو تباو بربود یم د اندازه چې اوس تو وینم موته شپې ته خوب نه رسي د پاتېر ورې مې تو سترګې لیدلې وې درې ورځې خوب نه راتلو په خوب کې برجک دومره شوم درو خو دې څوک تا نه ایزده کي خو زه خو چا سره مسیج نه کوم د خدا مطلب نه دی چې زه میان نه یم خو زه خو چا خوان نه رکوي چا سره مسیج وکړم ځین چې خفه به شي درنه کنه وي ته مو ته څه وروې چې مسیج در وکړو چېرته ودې وی چې هغه هم څه نه مېږي زه به څه نه یم مرګله ټول ډبل ټیپ څومره مرګله ډبل ټیپ وکړې ته ما سره یې ډي کنه ما اوسه پورې تا ته هیلوم نه دي لیکلې ویلې مو دې ته لیکلې دي نه تا هم نه دي لیکلې زه ټیک ټاک کې څومره جنہ کوي دي کنه څومره هوستر دي یو هوستر نه پښتنه وکړه چې ابو تا ته هاي هیرو لیکل دي پاکستان کې څومره هوستر دي زه ډیر تو ورزم گیفتنګ ورته کوم ټول نه پښتنه وکړه چې ابو تر اوسه تا ته هاي لیکل دي هاي ما تا غوډې اوس پورې یو ګولم نه دی راښته خو ډیرو به ولم ته تام چې کی ما ورس په درسیخ شو ما ته ما راولا ستاډی را ویرا بانی ولی نه دا دې خبره د جلکې ډېر چالاکی وي خو دا په نخرو کې ته وایي چې موته مار ولا نه را بیا خیر کې ته وایي چې خاص نه را مطلب دا غوي چې ری ولا خو په چې نخرو کې ته وایي چې ما اے چې تا ما ته راوښته الله دې لاس مات کا بس خو نه در ولا سړیا خله ونه بای بای ته پرختیاله ونه شو بای